موضوع دیگه که بازم با هر قسم مشکلاتی که باشه، اگر مدیریت کاملا قوی باشه، اگر ما رئیس دولت قوی داشته باشیم، باور کنین که اگر او بگویه که این دوستم است، این دشمنم است، یک دفعه بگویه که نه، این امریکا میگه که از او کرده پاکستان، از او کرده دوستم است یا او برادرم است، باور کنین که ما اتو نمیتونیم که کسی که تمویل کننده ماست ما را کمک میکنه بلا خود روی خود از پیش ما میگردانه. اگر ما یک رئیس جمهور مدبر و قوی می داشتیم که پالیسی یک نوع پالیسی می داشت، پالیسیش مشخصا برای مردم افغانستان می بود، واقعا ما در اینجا هیچ مشکل نمی داشتیم. شما ببینید مسئله وزیرستان شمالی را با سالها در امی جنگ هایی که همینطور دوام داشت و امی راکت پرانی هایی که بود، مردم وزیرستان شمالی نامدن به افغانستان. فی الحال میاین این یک بازی است و هو مسلح. ریاست امنیت ملی میگه ما یک خطر حس میکنم که اینا مسلح است. مردم خود شریف خوست میگن که ما یک خطر حس میکنیم اینا مسلح است. اما حکومت ما میبینن که میگن مهمان است. درست، مهمان به جایش کاتگوری کوی را، مهمان به جایش کسی که مسلح است تو باید او را دستگیر کنی. وقتی که مشاور امنیت ملی افغانستان سالها هست که ما وزیر صاحب ما یک گله داریم. وزارت محترم داخله بازم ما به اونام یک دفعه میگیم که ما واقعا برای ما یگان موضوعات است، میگیم از وزارت محترم داخله ما میگیم گله میکنیم یا از وزارت دفاع یا از امنیت ملی، پس دوباره ما خود ما برایشان تلفن میکنیم که همین بندی را رها کو. پس اونا چطور میتونن که وظیفه خود خوب انجام بده؟ یک قاچاقبر میگیره وزیر داخله، یک قاچاقبر میگیره اما یک بلند رتبه دولتی برش زنگ میزنه که این بچه کاکای است یا بچه خاله است، لطفا این را رها کو. پس ما میتونیم که جلوی مواد مخدر بگیریم. پس آیا ما میتونیم که وقتی که یک کسی که چندین نفر به قتل رسانده پس او به یک تلفن رها میشه، خود شما بگوین آیا ما میتونیم که جلوی حملات انتحار و انفجار ما مهار کنیم؟ اصلا نمیتونیم. موضوع دیگری که بگویم، خب اگر وقتتان محدود است، به شما برمیگردم آقای نیازی. یک تعداد از کارشناسان نظامی به یقین هستند که بحرانی شدن انتخابات باعث شده که ناامنی ها در کشور افزایش بیافته. شما تا چه اندازه با این گفته موافق هستین؟ ببینید، اول پیش از این سوالتون یک چیز بگم که اگر هر ناهماهنگی در حکومت افغانستان وجود داره، بله، اگر وزیر داخله چرا تو نیست، اگر وزیر دفاع چرا تو نیست، اگر رئیس امنیت چرا تو نیست، هماهنگی را در کشور رئیس جمهور میسازه. رئیس هماهنگی در یک حکومت رئیس حکومت است. من نیستم که ما برام را بگیرم وزیرا را تنظیم بکنم، جمع بکنم، بگم که شما چرا هماهنگ نیستین. اما در قسمتی از اینکه چی چیزایی از وزرا سوال شد، به حساب جناب تدبیر صاحب عرض میکنم که گرچه ما از جمله کسایی نبودم که چیزی پرسان کرده باشم، ولی اما چیزی که به منافع ملی افغانستان بود همش پرسان کردن از از پیشان و اونام اما چیزی را که هیچ نمیگفتن، اما چیزایی را گفتن که در طی 12 سال نمیگفتن. بله. آیا سوال شد که پالیسی وزارت دفاع چی است در قبال؟ ببینین یک عرض براتون بکنم که ما مکلف، پارلمان افغانستان مکلف برای گرفتن همه جزئیات نیست. اگر ما همه جزئیات از هر وزارت گرفته بریم که بچه‌ای کی، خواهری کی، برادری کی، مادری کی بندی بود و تو ایلا کردی یا چند پاکستانی را گرفتی، چند خانم بود، چند مرد بود، و باور ما این وظیفه پارلمان چنین چیزی نیست. اما ما به خاطر از این خواسته بودیم که نمی چیزی را که امروز شما از ما پرسان میکنین، ما از اون میخواستیم بفهمیم که چرا وضعیت امنیتی هر روز بد شده میره، تانکرها سوخته میره، مردم در خانه‌اش امنیت نداره، در داخل شهر کابل امنیت نیست، ولسوالی‌ها سقوط کردن. اما از شما دیده رایستین که در 2 روز چند ولسوالی سقوط کرد. بعد از همون که ما خواستیم چند ولسوالی دیگه هم سقوط کرد، دلیل بود. اما این که شما میگین که موضوع انتخابات چقدر میتونه اثرگذار باشه، من یک چیزی را که از همینجا میگم و جدا از همه احساسات میگم، انتخابات افغانستان متاسفانه یک انتخابات نشد. پس چی شد؟ ما توقعی را داشتیم که هر فرد افغانستان یک رأی بتن و مطابق بر رأی هر نفر مردم احساس کنه که شریک حکومت است و حکومت به وجود بیاد. اما شما دیدین که کمیسیون مستقل انتخابات نتونست یک مقدار بی‌طرفی خود حفظ بکنه. صداها برآمد، تصویرها برآمد، صوتها برآمد، استعفا به وجود آمد، بایکات از یک طرف کاندیدا شد. همه اینها باعث ازی شد که یک بی‌اعتمادی بین کمیسیون انتخابات، بین هر دو تیم، بین حکومت افغانستان و یک تیم، بین مردم افغانستان و حکومت، چندین طرف یک بی‌اعتمادی به وجود بیاد. عاملی همه این بدبختی‌ها چه شد؟ عامل این بدبختی‌ها کمیسیون انتخابات شد که مطابق به او قسم و به او پیمانی که کردن که باید بی‌طرف عمل کنن عمل نکردن
زیر نظر رئیس آقای جمهور نیازی اگر افغانستان مشخصا آمد. بالای جواب ما یا امیر واقعا مشخص همین جوابتان است اگر حوصله بکنیم ما و شما اجازه شما را میخوام که امیر بتونم تکمیل کنم. بفرمایید. ببینین این به اعتمادیا باعث ازی شد که حتی مردم به کوچه و بازار برای فیرای پراگنده به وجود بیاید، آمادگی برای اعلان حکومت موازی به وجود بیاید و امثال از این. شما اگر میتونستین انتخابات سالم با آرای مردم افغانستان و مطابق به خواست مردم افغانستان دایر میکردین، رئیس جمهور افغانستان به طرفی خود حفظ میکرد و کمیسیون انتخابات این گوسفندهای چاق و لاغر را مطرح نمیکرد و این صداها بیرون نمی برآمد، هیچ گپی نبود دیگه. نه امنیت خراب میشد، نه به اعتمادی به وجود می آمد. اما قسمی که در گذشته مردم جنجال نداشت باز هم جنجال نمیداشت. اما ما آلی که آن چیره ما در جریانش هستم. اگر آلیم به آرای مردم افغانستان اعتماد نشوه، به آرای مردم افغانستان احترام نشوه و مطابق با آرای مردم افغانستان یک عملی مناسب انجام نشوه که او شمارشی پاک و پاکیزه است، آرای ناپاک از پاک جدا نشوه، ما باور دارم که بدامنی ها شدت پیدا میکنه و افغانستان به طرف بحران پس شما میپذیرین که بحران به نحو از آنها تاثیر با به نحوی از آنها نه که دقیق بحران یکی از عوامل مهم بحرانی که بیای انتخابات است. تشکر. نمیشه آدم نادیده بگیره. بیننده های عزیز وقفه داریم، پس از وقفه این بحث رو شما باز هم خوش آمده. اتاقهای تدبیر اکنون خارجیان در کشور حضور دارند. هرگاه نیروهای خارجی از افغانستان خارج شود، البته آنم پس از او که پیمان نظامی عقد نشود، در شرایط کنونی نیروهای مخالف مسلح دولت افغانستان میان و یک ولسوالی را بر راحتی میگیرن و چند روز هم میجنگن. فرض اگر بریزی بگیریم که خارجی از افغانستان خارج شود، شما وضعیت امنیتی افغانستان چگونه میبینید؟ آیا نیروهای افغان توانایی تامین امنیت افغانستان خواهد داشت؟ ګورئ یو خو موږ په وارو په دې خبر باندې بحث کړی ده چې موږ مکمل اردو نه لرو. د افغانستان د ساتنې کومه موضوع چې ده، موږ یو تکمیل شوی اکمال شوی اردو کوم چې د افغانستان خواستو ته ځواب وویلی شي نه لرو متاسفانه. نو په دې باندې ډېر زیات ټینګار تر څو پورې چې د افغانستان اردو تکمیل نه شي، تر څو پورې چې د افغانستان د اردو خواستی او هغه تجهیزات چې د ضرورت ورته لري هغه تکمیل نشي، د هغه نه دا توقع اصلا کېدل منطقي نه دي چې ته به ټول افغانستان سرحدات هم ساتي، داخلي امنیت به هم ساتي، بیروني امنیت به هم ساتي. یوه خبره. دومه خبره، ما چې مخکې د هماهنګي خبره وکړه، هغه د ما هماهنګي هدف د ارګانونو په منځ کې هماهنګي نه وه. د ما هدف د هماهنګي نه د سیاسیونو او نظامیانو ترمنځ د هماهنګي موجودیت. هغه په دې منظور باندې ګورئ، د موږ رئیس جمهور د یوې موضوع په اړوند باندې د مشخصې یوې موضوع په اړوند یو ډول نظر لري، وزیر دفاع بل ډول نظر لري، وزیر داخله هم دریم نظر لري، رئیس امنیت هم څلورم نظر لري. فکر نمیکنید یکی از دلایل شما همو باشه که شما گفتن که نظامیان افغانستان تنظیمی تشکیل شده؟ یقینا دا ټول شیان پکې تاثیرداره دي. ګورئ یو څوک په همدغه موجود نظام کې موږ د موږ هغه اصلي ذوب چې ده هغه په موږ په نظام کې نه ایستلی ده. حال دا چې دا خبرې باید وکیل صاحب کولای، دا خبرې باید پارلمان کولای، دا رئیس جمهور کولای، دا خبرې وزیرانو کولای، نه دا چې نظامیان په دې مسایلو کې ښکیل وي یا دخیل وي. د نظامي برخورد باید نظامي وي، د مشخصې موضوع په اړوند باندې د قانون نه باید پیروي کړې وي او په قانون کې یو څوک راوستی وي بدون د څوک مداخله پکې وکړي هغه ته جزا ورکړل شوې وي. له بلې خوا دلته په قانون کې اصلا د موږ نظامیانې چې ډیر خراب کړي دي هغه دا ده چې دلته افراد و اشخاص هغه پروسې کومې چې د لندن په پروګرام کې موږ عهد کړی و چې موږ به د ډایاک پروسه مکمله تر لاس لاندې نیسو او عملي کوو، به موږ هغه عملي نه کړی سوی. موږ خپلسري وسلوال په افغانستان کې له منځه یې نه وړل، وسلې له افغانانو سره له ګروپو سره پاتې دي. خپلسري وسلوال هغه څوک چې افغانستان ته راځي، ګوري په ډېر مرموز شکل سره له ځینو افرادو او اشخاصو سره د یوه نه نیولې تر 100 نفرو باډیګاردان موجود دي او د دغو باډیګاردانو هویت د هغو بایومتریک کېدل دا نه دي سوي. دا چې څوک راځي کابل ته په څه شکل داخليږي، څرنګه وزارت عدلیې ته رسیږي، څرنګه د ارګ دروازې ته رسیږي، دا ټول هغه مرموز مسایل دي چې زموږ امنیتي ارګانونه نه غواړي چې شورا ته معلومات ورکړي.
لبلې خوا نه په همدغو امنیتي ارګانونو کې کوم چې د چا په لاس کې دي په دغو ارګانونو کې د افراد او اشخاصو موجودیت مقرري دا هغه سوالونه دي چې دوی باید شورا ته ورکړي وای. موږ تر اوسه پورې تاسو نه دي لیدلي چې د موږ دستاورد دي نظامي قوتونو د استخباراتي قوتونو چې موږ وولي وای چې موږ دومره خلک ونیول دغه سړي ته دا مکافات ورکړ سي. موږ په افغانستان کې قومندان د امنیې د ننګرهار یا پکتیا یا قندهار یا مزار دغه تخطي وکړه دا مجازات. تر اوسه پورې په سیمو کې هغه غیر مسؤل وسلوال چې حاکم دي اصلا قانون د هغو په ځان باندې قانون هغه څه ده چې دی فیصله کوي د ده فیصله په حقیقت قانون ده. هغه څه چې د قانون په مقابل کې آدم معافیت موجود ده یو ځینې خلک د قانون په مقابل کې معافیت لري او هغه قانون ته غاړه نږدي په خپل سر باندې یو ځای ته ننوځي په خپل سر ته ځي په خپل سر په شهراو باندې تګ وراتګ کوي له سلهاو نفرو سره له سلهاو وسلو سره سره وسلو سره او په وسلو کې ډېره جالبه خبره دغه ده چې موږ 14 کاله وروسته د 1,200,000 نړیوالو قوتونو په منځ کې موږ تر اوسه په کابل کې یو سړی روان ده تر شا یو څوک له پیکا سره ناست ده د هغه باډیګاردي پیکا ور سره ده راکټ ور سره ده څه خبره ده وروره. تشکر نظام جوړوي او نظام جوړولی شي دا په ډېر ساده توپک جوړیږي. موږ له دې نه پخوا هم نظامونه درلودل د هغه په مقابل کې خلک هم جنګېدل مګر په دغه ښار کې چا د پیکا او یا له یو عادي کلاشینکوف نه پرته تر وزیر داخلي پورې یو باډیګارد بل چا زیات نه درلودل. خانم هاشمی چقدر بحرانی شدن انتخابات و درازا شدن انتخابات تاثیر سو بر روحیه نظامیان افغانستان داشته؟ قبل از اینکه این سوال شما را پاسخ بدم من چند موضوع رو میخوایم اشاره کنم. اولا که ما میخوایم که صحبت هایی که جناب تدبیر صاحب داشتن اولا خب ما متاسفانه یک جنگ اگر بگویم 30 ساله را گذاشتاندیم یا یک جنگ تحمیلی را اگر بگویم گذاشتاندیم و یا مداخلات واضح و مستقیم حتی پروژه های طالب سازی و اینا که تمامش به همکاری پاکستان و همچنان کشورهای بیگانه مثل گروه MI6 و اینا که در این دخیل بودن و بالاخره جناب تدبیر صاحب میگن که امروز یعنی اردوی ملی ما تنظیمی یا قومی است. اما ببینین اینا میگن مقصد از هماهنگی ما میگه ای باید که رئیس جمهور با وزرای خود باید اینا هماهنگی یا سیاسیون ما با امنیتی ارگان های امنیتی ما باید یک هماهنگی داشته باشن. من از اینا میپرسم که واقعا چرا ما انتقاد کنیم کی ما سیستم حزبی داریم؟ آیا رئیس جمهور در گذشته ها اگر در زمان دکتر نجیب اینا میگن خب رئیس دکتر نجیب هم از حزب دموکراتیک خلق افغانستان بود وزیر دفاعشان بود وزیر داخلهشان بود اما حال متاسفانه اونطور نیست. اما قانون در افغانستان ما شما رهبران قومی داریم رهبران بومی داریم که اثرگذار هستند در نظام افغانستان. باز ما سر یک موضوع خود تاکید میکنم که اگر رئیس دولت قوی می داشتیم تعهدات کنفرانس بن باور کنین کور انجام میداد. بهترین تعهدات در کنفرانس بن بود که متاسفانه رئیس جمهور به او اهمیت قائل نداد. نتونست که مبارزه با فساد اداری کنه. اما که میگن ما قانون اجراات جزایی ما بهترین قانون است در اونجا در یکی از ماده‌هاش مکافات هم توزیع کاملا برش یک ماده هست برای مجازات هم است. اما متاسفانه وقتی که ما در گوشته رفتم کسی که یک خیانت کرده بودن بر او میفهمن چی داد بر او برش یک رتبه برش داد. اما او کسی که او شهید شد شاید یک روز به نامش یک فاتحه را گرفته باشن. یک چند موضوع را میگم اگر ما امروز تجهیزات نداریم 60 میلیارد دلار هم ایالات متحده آمریکا و همچنان کشورهای دیگه تمویل کننده ما را در قسمت نظامی کمک کرد. امی پول ها رفتن در دبی اینا ساختمان های مجلل فروشگاه های مجلل ساخته شده. یعنی فساد اداری باعث همی شده که ما امروز تجهیزات نداریم امروز طیاره نداریم. پس امروز مثلا این همه بدبختی از نظر شما برای ما بسیار دردآور است که جوان ما که در گوشته میره در اونجا میخواد که از خاک خود دفاع کنه در زیر خیمه سفید اونمو تاسیسات نظامی پاکستان است که از تمام چیزهای اینا مجهز هستند اما جوان افغان ما در زیر خیمه او میره از وطن دفاع میکنه. خانم هاشمی اگر مشخصا برای جواب بدیم چقدر بحرانی شدن انتخابات تاثیر سور بر روحیه نیروهای امنیتی افغانستان داره که امروز ما شما پس از انتخابات 24